د پی ټی ایم مرستیاله ګلاله اسماعیل څوک ده؟ دا د غیر ملکی تنظیمونو نه پیسې اخلي او پاکستان کې هم جنس پرسته خورولو د پاره کار کوي. ټول نړۍ کې هم جنس پرسته او بيدینه ودې د پاره کار کولو وال تنظیم انټرنیشنل هیومنست اینڈ ایتیکل یونین جلسه کې دی ویلو. دغه جلسه کې د اسلام په نظریه شهادت هم ټکونه کړل. ګلاله اسماعیل د بيدینه هم جنس پرسته او په ښکار د زنا کولو تبلیغ کوونکی تنظیم ډیره بیداره غړی ده. د دې تنظیم د مشر نامه اینډریو کیپسن ده چې وایي ښځو ښځو سړو سړو ته خپل خپل مینځ کې په ښکار زنا کول پکار دي. دا سړی د ګلاله اسماعیل ډیر خوږ دوست دی. ګلاله اسماعیل دا کار د ډالرو ګټلو لپاره کوي او شهرت د پاره پی ټی ایم استعمالوي. د پی ټی ایم جلسو کې ګډون کولو سره د خپلو آکاګانو ته وایي چې دا ټول خلک دې سره دي او داسې ورته نور ډالر ورکړي شي چې دې خلکو ته ووایي چې هم جنس پرستی او بې دینی غلط کار نه دی. دې د پی ټی ایم جلسو کې په خلکو د پاکستان خلاف نارې هم وخلی دي او دا لګیا د ټوله نړۍ کې اسلامی او پښتني روایات د پښو لاندې کوي.